بسم الله الرحمن الرحیم. دی وخت کې د یو مجاهد او د یو ستر عالم او د یو مفسر کبه سره ولاړ یم چې د دیر په غرونو کې الله پاک هغه پیدا کو. هغه کانپور کې په هندوستان کې هغه قاضي القضات، بیا په دیر کې هغه قاضي القضات او شپږ جلد تفسیر لیکلی د کاشف البیان. هغه دی وخت کې مردان کې په محله ډانګ بابا کې پابدي خوب باندې وده دی. د دې خپل نوم دی مولانا عبداللطیف خان رحمت الله تعالی علیه. د تفسیر کاشف البیان نه علاوه د دې فتاوا شهابیه او نور ګڼ شمېر رسالې واړه کتاب. ستاسو خپل پورا نوم څه دی جی؟ فضلی محمود. او جی د والد صاحب هم څه نوم دی؟ احمد جان. ښه جی په کم کال کې پیدا شوي؟ دغه پیدایش په هغه وخت کې پخوانۍ زمانه وه، دغه تاریخونه مورخونه نه وو، نو ما ته خاص تاریخ نه دی معلومه. جی جی. او دغه سند نه پته لګي. ښه جی 1929 پکې لیکلي جی. ښه جی تاسو په کم کلي کې جی پیدا شوي؟ جاټکام متوي نیاک در جاټکام د لدیر او چې کوم اصلي واړی او مقام جاټکام. جی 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 جی. جی بنیادی سبق هم هلته چا سره ووې؟ وایي سبقونه بیا جما دغه باورچی صاحب چې کوم دی د کوم وخت کې هندوستان نه راغی دلته کې بیا زما پلار چې کوم دی د هغه مرید و، نو وصیت یې ورته کړی و چې زما دا بچی کله دغه شي نو ته به یې ځان سره بوځو چې هلته کې سره وي. نو بیا دی چې کله د دیر نه راغی اول نواب صاحب دیر وغوښته، دې نواب صاحب وغوښتلی و باورچی و، بیا د دې د نواب صاحب نه چې کوم دی راغی نو دغه ته دی مردان ته، د مردان نه چې بیا هلته بل راغی دیر ته نو بیا یې ځان سره واغوستلم دلې کې په غوړو کې وم خودولې ورسره وم. باورچی په هغه وخت کې ډنډري حکیم صاحب ورته وایه دی بیګرګن بازار هلته کې لوی حکیم و، د هغه په جومات کې باورچی صاحب چې کوم دی هغه هم د دیر و، باورچی صاحب هم د دیر نو هلته هغه سره امام شو جومات کې هغې سره و. نو زه بیا غړو کې راغلی وم دغلته کې د باورچی صاحب سره وم. بیا هلته کې خیر خو و ډېر تېر شولو. باورچی صاحب چې کوم دی په وخت کې مدرسه هلته کې هم و، هغه په ګنډري کې جومات کې خو خلکو به هلته چاپېره بېشارې به پرتې وي، د طالبانو کمرې ممرې نه وي، نو بس یې په هغې باندې خلک کېدلو، چا به دا سایه دی، چا به دا هوټل دی، چا به څه وي، چا به څه په خبرو به خلک کېدلو. نو په هغه وجه باندې دلته کې باورچی صاحب یو دغه و د نوسی و، د هغه مور مړه شوله د بازار کې دوکانو په ټېله کې، نو هغه مور یې چې مړه شوه نو باورچی صاحب راوغوښتلې وي جنازه یې وکړه. نو چې دلته کې راغی باورچی جنازې له نو دا مړ شل پروت و، د هغه ورته ځای جنازه و دغه و د جومات د هغه جوړو کچا د تیرانو چې کوم و د غزانو و. خیر خو بیا چې کوم دی باورچی دا ځای خوښ شو، نو وایي چې د هغه نه جنازه وشوله، خلک رخصت شول، تپوس یې وکړو چې د دې ځای متصرف څوک دی، یا چا دا جومات جوړ کړی دی. نو هغه چې کوم دی ورته څوک و هغه ورته وښوده چې دا دلته کې ماندلي خان دا دغه دی د ناظر دی، هغه د برندخیل په جومات کې هلته اوسېږي، هلته یې کور دی. باورچی صاحب بیا لاړ، نو هغه ورته وویله چې زما داسې طالبان دي راسه مدرسه ده، خو هلته کې چې کوم دی تنګ دي، خبرې خلک کوي، نو په هغې باندې خفه کېږم زه. خو چېرته ما ته اجازه وکړې زه به دلې راشم او دلې مدرسه به چې جوړوم، ځای کولاو ځای دی، نو طالبان هم خوشحاله وي او زمونږ زندګاني به هم ښایي. نو هغه وایي زه به څه کوم مشال ځای دی چې څوک وشي پیدا شي، نو بلکل زما طرف نه اجازت دی. نو په هغه وخت کې چې کوم دی باورچی صاحب رحمت الله علیه دا ورته قبر چې کوم دی پنده ګل میسي به یادېده، مردان کښې د یو میسي و، د لارو د ګار به کاو 10 کسه اوس دغه و، د واړه هلکان اوسه میسي ایسته شوه. او باورچی صاحب چې کوم دی د میسي صاحب ډېر زیاته تعلق و مرید و. نو باورچی صاحب چې هغه سړی اجازه وغوښتو، نو ده ته یې وویلې وې ته مهرباني وکړه یو کمره 2 دلې واچوه چې هغې کې طالبان راسه ډېر اشیا شي او مدرسین هم دلې کړي، نو ښه به وي. نو هغه مالدار او ښه په وخت کې د میسیان نور نه وو، صرف دی و. نو دا 3 کمرې واچوه، یا اوته کمره ده باورچی خاص نه د ناستې کمره ده، په دې کې ما طالبان نه دي ډېره کړي، دا 2 کمرې وي.
او دا 3 کمرې هغه متصل واچولې د لرګو د کچه کمرې په هغه وخت کې او هغه تنظیم داسې وشو چې د هغه ځای نه مبارز شي بیا طالبان هم راغلو حتی هم چې کوم ځای راغی په ډلې کې دېره شو د به ټول ګچنه ونو نه به وظیفه ټوله ورو بس یو 3 شیخانو نو هغه به چې کوم ځای کمرو وړې کمرې وي دلته کې نو هغې کې دېره ونو ما دغه وظیفه راوړله وه موږ یې 3 کسانه به دېره وو خیر ورو بیا مدرسه زیاتېدله بیا باباړي صاحب چې کوم دی داسې وخت راغی چې باباړي صاحب چې په کوم جومات کې امام و نو هغه جومات کې د هغه مقتدیانو او اکثر کسان پکې داسې وو چې د هغه باباړي صاحب مریدان هم وو نو باباړي صاحب چې کوم دی هغوی ته وویل چې یاره زه چې کوم دی هلته کې ځم او تاسو مهرباني وکړئ چې دغه به ما ته اجازت راکړئ نو هغوی خیر خو خفه کېده و خیر اجازت یې ورکړو السلام علیکم مولانا صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تاسو خیریت دي جی؟ خیر دی جی الله کرم. څومره زمانه نه جدل ته کې تاسو د تدریس کوي خدمت کوي؟ زمونږ د درس دلته چې دا 12م کال دی جی. او جی او تاسو خپل دلته نه جی فراغت شوی دی؟ زمونږ فراغت جی د دارالعلوم قادریه نه واقع بارام خان کله جی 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 او شیخ القرآن والحدیث فلی سبحان شیخ صاحب داغي د مدرسې نه زمونږ په 2007 کې فراغت شوی دی. او پیدایش هم څه دی؟ پیدایش زمونږ سن 1984 جی. دا وخت څومره طلبات او سر رهایشي دي؟ موږ سره رهایشي طلبا جی د 45 دي تقریبا. او جی او زمونږ جی د باباجي سره د وخت نه د لنګر د تنظیم دی چې داغي په وخت کې جی وظیفه وا جی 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 د اهل علاقې په تعاون سره او هغه سیستم تر اوسه پورې چې الحمدلله روان دی. د خلک ډېر په مینه سره طلبا ولا مدرسې له چې کوم دی جی وظیفه ورکوي. او جی دلته کې تاسو درس نظامی سره نور څه پڑھاوئ تاسو؟ درس نظامی سره جی ما سره د حفظ کلاس هم دی دغه هم جی پڑھاوم او نور موږ سره د ناظرې کلاس دی موږ سره د تجوید او د قرات کلاس هم دی جی او دا شوبې دی موږ سره او د دې نه علاوه موږ سره مدرسې په دویم چت کې موږ سره د بناتو د مدرسې تنظیم شته جی. مدرسین چې څومره دي تاسو سره؟ مدرسین چې موږ 15 کسان یو او جی سټاف زموږ 15 ملګري دي. تدریس کو تقریبا 17 سال